که تاسو خیال وکئ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه دا ډیر لوی سړی د دې متعلق خلق وای چې دا دیوبندی مولیان چې دي دوی پیرانی پیر صاحب نه مني او ریدلی به او چې کم سړی پیرانی پیر صاحب نه مني نو کافر نو ستاسو په نیز باندې چې څوک پیرانی پیر صاحب نه مني آ کافر زوان چې پیرانی پیر صاحب منل او نه منل پرېدا الله چې څوک نه مني هغه څه شي قرآن او حدیث چې څوک نه مني هغه څه شي زبدا ثابت کم درته چې ته وایې چې دا سړی پیرانی پیر صاحب نه مني لہذا دا مسلمان نه دی زب وایم چې ته خدای نه مني ته رسول نه مني ته قرآن نه مني مخبر صادق جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه فرمان نه من تاسو راشی د اسلام سمره کتابونه چی د خلاصې نه والا قران حدیث فقه اصول تفسیر شروح دا ټول راواله او په یو کتاب کې دا وخایا چې په قبرونو باندې موجوده چې کوم حرکتونه کیږي دا پلانی کتاب کې لیکلي یو کتاب د قبرونو کاڼي پزان مغل د قبرونو جاروګانې پزان مغل دا په یو کتاب کې وخایي چې دا خکار دی نو بیا دا خکار به مونږ ولې نه کوو مونږ خو ګرځو دې پسې امام غزالی رحمت الله علیه لیکلي چې جارو او کاڼي د قبرونو پزان وهل دا د یهودو او د نسواراو عادت دی یهود او نسوارا چې وو هغې به د خپلو مشرانو د قبرونو کاڼي او جاروګانې په ځان مګل قبر پورې ځان مګل دا د یهودو او د نسواراو عادت دی نو عزیزانو قبر پرستی په اسلام کې نشته قبرونو تتلل دا ثواب دی دا ډېر ښه کار ادیرو تتلل دا ثواب دی دا ډېر ښه کار لیکن په هغه طریقه تلل چې کومه طریقه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل قبرونه د پیغمبر په زمانه کې جنت البقیع مقبره وه جنت البقیع مقبره اوس هم شته په مدینه منوره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ورځې خپرې ده د شپې هم هغه دیرې ته تللی دی او دعا یې ورته کړې نو عزیزانو موجوده وخت کې قبرونه بیا زیارتونه زه تاسو نه یو تپوس کوم پلار دی او مور دی سمندر ته پریوتی دی او یو سړی د سیند په غاړه په تخت ناست دی او گیر چاپیر تی باغونه دی او نوکران خدمتگاران ورته ګرځي او پلار او مور دی سمندر ته وغورځې ده او غوپې وهي ته به دې پلار او مور پسې منډې وهي او که دغه تخت والا سړي ته به ورځې تاسو نه تپوس هاجي نو د مور او پلار په قبر تکاڼې هم نه تکې اولیا او بزرګان چې خدای بخلی هغې پسې منډې وهي نو ستا تلل د مور او پلار قبر ته ډېر ضروري دي که د بل چا قبر ته ډېر ضروري خبره کوه ته چې بل چا ته ځې نو پلار او مور قبر پیغمبر د هیڅ مړي متعلق دا نه دي ویلي د یو ولي متعلق دا نه دي ویلي چې جنت د ده په خپو کې دی دا چرته نشته چرته نشته یو دا مهرباني به کوی چې ما زما خبرې چونکې ډېر لری پوری ځي ډېرې لری پوری ځي نو ما سره به زبانی جمع خرچ نه کوئ که چاته م ووایي چې هغه دا ویلي دي او هغه دا وایي چې نه دا غلط ویلي دي نو یا به راولی او یا به ورته وایي چې په دې دلیل وخایه ما په خبرو پوهېږي پیغمبر د چا متعلق دا نه دي ویلي چې جنت د ده په خپو کې دی د یو ولی د یو تاسو وایئ چې د رسول الله په زمانه کې
ابو بکر صدیق غوند ژوندے او کنا تر قیامت پوری چ ټول اولیاء راغوند کی نو د ابو بکر صدیق د خپو خاور ته نشی رسیدې کر رسیدې شي د دنیا ټول اولیاء چ راغوند کی د حضرت عمر د خپو خاور ته نشی رسیدې د دنیا ټول اولیاء چ راغوند کی د حضرت عثمان د خپو خاور ته نشی رسیدې د حضرت علی د خپو خاور ته نشی رسید ٹھیک ده د امام حسن او حسین د خپو خاور ته نشی رسید نو ابو بکر غوندی ولی عمر او عثمان او علی غوندی ولی دا غم موجود دی او پیغمبر صحابه او تدا نه وای چې صحابه جنت د ابو بکر په خپو کې ده یا د عمر په خپو کې ده یا د عثمان پخپو کې ده یا د علی پخپو کې ده دا نه وای پیغمبر دا غوی په موجودګۍ کې وای چې ان الجنه تحت اقدام ابوایکم اے صحابو جنت ستاسو د مور او د پلار پخپو کې په کار دا وکنو د ولی موجودګۍ پخپل ځای موجود ده ابو بکر غندی ولی او عمر او عثمان او علی غندی ولی موجود دی او پیغمبر وای چې جنت ستاسو د مور او د پلار په خپو کې دی وجنا عزیزانو خیال کوئ په دې سوچو کوي فکر وکړي چې دا خلق د جیبونو ګرکپان دا تاثر چاله ورکول چې ما به په قیامت کې پلانې پیر خلاصي غاوره پسې چې الله کریم دی تا د خدای د قهر او د غضب نامه نه دا اورېدل نو عرض مې دا او بل ځای کې قرآن وګوره فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره الله وی د ذره عمره ذره وای د دروازې په دې چون کې چې کوم نور لګي او د نور شعاع ته چې وګوره کوم ذرات چې داسې په هوا کې اوړي راوړي دغه ته ذره وای الله فرمایي کده دغه ذره عمره نیکی دی وا اوم به جزا درکړلې کیږي او کده دغه ذره عمره بدی دی وا ام بیم سزا در کرلے کی نو چی دو قرآن غن دی عظیم کتاب او دو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غن دی عظیم پیغمبر برملا اعلان کئی چی ار سڑے با دو خلاصی اسباب زان تا پخپلا جوڑائی نو زاو تکم کو جائی چی چالا دو جنت پرمٹ ورکو یا چالا دا گارنٹی ورکو چه بس تغم مکوا او تب اخلاش بیائی صحبا ایجنٹان ساتلی ایجنٹان اغا ایجنٹان گرزی او گاکان ولا پیدا کئی خلق ولا پیدا کئی چراشا دا رحمتون و باران او دا فیضون و باران دلتا کئی دے نمو عزیزانو چرے با پا دغا دوکا کے نن خطے کمون تا دے مقابل کے لیے بل طاقت او بل زور معلوم ہوئے چھ بل طاقت او بل زور مون تا معلوم نہ دے نو خیالم کرے دے چھ جوڑ رحمتو نم دلتا دی او فیضم دلتا نہ ملاوی گی او تاسو خیال رہا ہے